داغین با دی فصل روڑی دی فصلن فی بناء الجنہ پا دی فصل کی دا جنت آبادی بیانی چی دا جنت آبادی دا دا سن جوڑ شوید حاصل دا دی اشعارو دا دی و تفصیلی کو چی دا جنت آبادی دا دا سرو زرو او دا سپینو زرو نجوڑ دا او بنگلی پا دی جنت کی دن نجی کمی دی اگر دا ملغلرو نا جوڑی شوی دی او سبب بگی دا سپینو زرو نی او سبب بگی دا سرو زرو نی او خطه ده دی دیوال ده پارا او خطه ده دی عبادی ده پارا اغب ده مسکو او ده زعفرانی او تفصیلی که انشاءالله پارا مسئله با دلیل بیانو نو امام ابن القیم رحمه الله وی وبناؤها اللبنات من ذهب و اخرى فضة نوعان مختلفانی آبادی د جنت خختی دی د خختو نه جوړه ده آبادی یوه د سرو زرو ده بله د سپینو زرو خخته ده دواړه وي جدا جدا دي د سره زرو او سپین زرو خو یو شان نه دي کنه نو یوه خخته د سرو زرو بله خخته د سپینو زرو وقصورها من لؤلؤ وزبرجد او فضه او خالص العقيان او بنگلی د جنت په ده لؤلؤ نه جوړ شوی لؤلؤ دا ملغلرو توی خوب ملغلرو که چکم نری ملغلری اغیط لؤلو ویلکی و زبرجدین او دا زبرجدو نبا جوڑه زبرجد دا یو قیمتی کانه دی لکه دا زمرود پشان ندخشن دا زبرجدو یو قیمتی کانه او فضتین یا با دا سپینو زرو نجوڑی او خالص العقیانی او یا با خالص دا سرو زرو نجوڑی با هر چی که ما بعدی ده دیوالو نری اخوازی شو چی یو خخته ده سرو زرو بله خخته سپینو زرو دن نبیه بنگلی ده نرو ملغرونه با جوڑو شی ملغرونه دغشن ده زبرجد نه او دغشن ده سپینو زرو نه او ده سرو زرو نه لاری منتنسیب کی و کذاک من در و یاقوت به نظم البناء بغایت الاتقانی سبحان الله وی وی دغه آبادی د جنت ته چې کومه ده او دا خختی دا بنگلې دا به د ملغلرو نه او د یاقوتو نه دا آبادی پیللی شوي نظم البنا دا به پیللی شوي د یاقوتو نه او د ملغلرو نه بغایت الاتقانی وی کلکه آبادی به مضبوطه آبادی به والطين مسك خالص أو زعفران جاب ذا أثران مقبولان أو خطة دا جنت خالص مسك دي أو زعفران دي زعفران أو مسك دا خطة دا أو يبدي كي خدوا حديثون راغلي مقبولان توانا خبر أبر حديثون اي ليس بمختلفين لا تنكرهما فهما الملاط لذلك البنيان ويدا حديثونه سدهو بسر تکراو نخوري چه تنکار تيوانه کی گوره وي چه تنکار وانه کی دغا حديثونه دا مسک و زعفران دا پلستر دا دغا خختو ده او دغا عبادی دی عبادی چه که نو پلستر بکه کنه نو پلستر اغسره مسك وزعفران وزاحتي كو إن شاء الله بديك إمام ابن القيم رحمه الله يو حديث إشارة كريدة صحابة الكرام ودى پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبوسك يا رسول الله حدثنا عن الجنة يا رسول الله ذي جنة تفصيل لا توك ما بناؤها هذا سنة جور شيء پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتوي اللبنة ذهب يو خخت ده سرو زرو ولبنة فضة بل خخت ده سبينو زرو وملاطها المسك أو خطة ده غيسة ده مسك دي وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت أو كان جي كم بديك استمالي أغبى لؤلؤ أو ياقوت ملغلري وتربتها الزعفران أو خور بيدي زعفراني من دخلها سوكتي دي جنت ننوتو ينعم هميشه بنعمتونو كي ولا يبأس چتخبكي بنا ويخلد هميشه بأربي ولا يموت مرق بنرزي ولا تبلى ثيابه ولا يفنى شبابه نبي كبري زليغي او نبي زواني زليغي
دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی، امام بیهقی راوړی، امام ابن حبان رحمه الله راوړی. الله دې دغه جنتونو ته موږ هم داخل کړي. یو بل حدیث هم دی او اوږد حدیث دی، پای کې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وی. دا حدیث امام بخاری رحمه الله، امام مسلم راوړی د معراج په واقعه کې، کله چې د اسراء او معراج واقعه بیانې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زه جنت ته ننوتم، وإذا ترابها المسك، ندي جنت خاورة موردنا غدا مسك و مسك نجور الشواق شا خشبوة. وزلت حاصل ده خبر وداش دري قسمة أوصاف راغلي دي دي خاوري أبادي خوازي هذا يو خخت ده سرو زرو بلا خخت ده سبينو زرو دنا چكم ده غدي ده بنگلي دي أغدا ملغلرونا او د زبرجد بشان قیمتي کانونه یا د سرو زرونه او یا د سپینو زرونه. او بار بار ته دا خبره کوم، وما ذلك على الله بعزيز، دا کار ګوره الله ته څه ګران نه دی، دا یقیني بلا شک او شبه خبرې دي. رب العالمین دې چې ډېر کارونه کړي په دنیا کې موږ یې مخامخ وینو، نو هغه رب ته دغه کار سگران خونه دی. وما ذلك على الله بعزيز، دي مالداران خلقو په دې دنیا کې ځان لګولې دي چې بنگلې جوړې کړې، چې بای کې سره زر استعمال کړې، بای کې سپین زر استعمال کړې، بای کې قیمتي کاني ملغلري استعمال کړې دي. دنیا کې دي دنیا والو راکم رب چې دا مخلوق ټول پیدا کړی دی، هغه به څنګه بنگلې جوړې، هغه به څنګه دیوالونه جوړې، هغه به څنګه نعمتونه بیا ورکې، هغه به ناشنا نعمتونه. تاسو چې څومره هم خایس په دې ذهن کې راولئ د جنت، جنت د دینم زیات خیسته دی. نو درې قسمه اوصاف د خاورو مبارکې راغلي دي، یو مسک، دویم زعفران، او دریم الدرمک. درمک تذکره دلته ونه شوه، دا په دې بل فصل کې به درمک تذکره کیږي. شنو چې دا څه خبره شوه، مسک او زعفران او درمک، دا خو درې خبرې شوې. امام ابن القيم رحمه الله كتاب ده حاج الارواح ده جنت صفات بكي تفصيلا بيان كده، فهي كي اغدا خبر را جمع كده ويدا دي سي وزاحت ويدا سي ده ويدا خورة ده زعفرانو ده دسي شي زعفرانو كلا چه ده خورة بوبوكي واغي گلشوا نو ده دين جور شو مشك يا موت مشك وايو اغا خوشبوتي جور شوا نو دا زعفران د اوبو سره واغې ګلی شو، کله ته پلستر کې او آبادی جوړې نو خاوره خټه خودی سي نشي جوړولی، اوبو سره به ګډون راولي. نو کله چې دا ګډوډ شو د اوبو سره، نو د دینه څه جوړ شو؟ مسک تي جوړ شو، خالص مسک. دویم وی د دا خبرې وی دیسه موږ را جمع کولی شو چې د جنت دا خاوره چې دا د رنگ په اعتبار سره د زعفران په شان ده. د رنگ په اعتبار سره څنګه ده؟ د زعفران د رنگ چی څه؟ د خوشبو په اعتبار د دې خوشبو د څه په شان ده؟ د مسک په شان ده. او درمک په شان هم ده. درمک میده اوړو ته وایي تک سپینوړه، چې هغه میده شي صفا، د هغې نه څومره مزیدار روټۍ پخېږي، دغه روټۍ څومره ښایسته رنګي سپین او زیړوالی تلګ مایله خیال دې کې نه دی. دغه شم بده دې زمکی دغه غرنګي نورنګي د زعفران شو په صفائی کې، دومره په صفائی لکه میده تک سپینوله، او خوشبو به دې سي، خوشبو به دې مسکوي، خوشبو رسېږي کنه. ان شاء الله چې تلړ ولته به وینو، او به بلته د دنیا دا خبری دا بم رای دیگه انشاءالله را بشیم پا دید رسونو کی چی جنتیان با دیو بل سر آقا باب لگ لری دی آقا فصل چی تا اللہ جون را کنو بایگی داری چی جنتیان با جنت کی سا خبری که سب وی سب نوی دا آقای تفصیلون پا دید رسونو کی برای جی انشاءالله. دا دنیا دا تذکیری با که دنیا دا خبری برای دی مکر چرت اللہ التیوزه کو دغم دا اللہ نومید دی انشاءالله. نو دا تذکری دا دنیا دا التکو.